ویلی شي چې تمام شپه چرته ځي ستاسو مور او ترور هر شپه چرته ځي بس لګي ورځي صبر وکتانیا داسې جوابونه به درکم ستاده سوالونو چې چاته به هم د خپل مخ خو دو قابل پاتې نشي ته او موري حقیقت خوداري چې ته چکړو نو ته مو په دلدل کې ون ختم ته د خپل مور اگینست لیشه زمونږه لپاره زو هغه پویوم هغه سګړ وړو خبر په پریشانې کې چولې دي سره په دې وجه د هغوی خوی ستاسو لپاره بد دی رمشا تا به وې که نه چې مونږ دواړه یوځې ځان نه درته ښکاره کوو ځکه مونږ دواړه یوځې رالو چې ستا دا ګیله نه وي ما هم ته ډېر وخت نه ستاسو انتظار کو یوځې مې تاسو سره ملاقات کول غوښتل ښه وکړه چې تاسو رالې ښه تازه مونږ انتظار ولې کوو تا خو راته ووایه ضرور د عمر شکایت بکې ته مونږ دواړو سره نه نه مورې ته عمر شکایت مې درته نه کو ما خو ستاسو نه ته څه سوالاتو جوابونه غوښتل یو خو زما بچي زما نه تپوسونه ډېر کوي نن سبا مورې څه وکم تا ریحانې مور خو لور شته دی نه ځکه ستاسو نه تپوس کوم رمشا ته خو زما هم لورې تھانک یو مورې مورې تاسو وایې اسې کو عمر ما سره چرته بد خوی وساتي او دا زمونږ دولتونه چې په کم مونږ ډېر غاویر یو دا په شپه شپه کې ختم شي نو تاسو ما سره کم سلوک کوې چې زه یم نو تا سره به ولې څوک بد سلوک کوي او هر څه دې ختم شي که نه زه به په تا توده هوا لګېدو ته پرېنږدم نه مورې ما ته خو داسې نه ښکاري ما ته خو داسې ښکاري خو زمونږ دا دولت ختم شو تاسو ما سره ډېر بد سلوک کوې یا کیدی شي چې تاسو ما هم نه پېژنې لیونۍ شوې جوړې ته رمشا چېرې څوک خپل لور سره هم داسې کولی شي مورې چې ته بل لور سره داسې کولی شي نو په وخت راتلو سره د خپل لور سره هم داسې کولی شي ولې چې ما ته داسې ښکاري چې دولت ته عزت ته رتبې نه زیات ستاسو دواړو دپاره ته په ډاګه باندې خبره ولې نه کوې رمشا څه ویل غواړې ته زه هر څه صفا صفا ویم تاسو دواړو ته وحیدي ترور ته هغې د لوریانو ژوند ولې په عذاب کې اچولې دی رمشا خوله دې سنبال کړه نو خبره کوه مونږ د هغې ژوند حرام کړی دی او که هغې زمونږ ژوند حرام کړی دی ام د دې خبرې خو نفرت دی زما د وحیدا او د هغې د لوڼو نه چې هغې زما اولاد زما مخې ته راوستو وی درولو رمشا تا ته څه غلط فهمي ده نه مورې ما د دې په سترګو کې هغه ګیلې او هغه شکایتونه هر څه لوستلي دي او ولې زه خبر نه یم چې ستاسو خوی د هغې سره څنګه دی زما خپل خوی هغې سره دومره بد و خو ما ته بخښنه وغوښته اوس و ډېره غورې چې تاسو دواړه هم ته هغې نه بخښنه وغواړې ودې کته ریحانه څونه مکارې دي دا ټولې مور او لوڼه مونږ ټولې په خپلو کې په جنګ کو او ته رمشا د بیډ نه د خپل څه کوزه که چې مونږ سره په جنګ شوې د هغه خلکو په خاطر چې چا کله هم زمونږ عزت نه دی کړی مورې تاسو هیروئ چې څوک عزت ورکوي هغې ته عزت ملاویږي او تا نه هم دا هېر شوي دي رمشا چې وحیدا خپل عزت په خپله ورک کړی دی د کوره یې په تښتېدو واده کړی دی وای رونداری وای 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 ما تخکاری چې دا ویخ نه دی بوټي وباسلې اے بوټي پریک دا ګوره تاله می مټایم راوړی دا جیوا وای رونداری تا ته سوې ما سو لیونی سړیو تومره لیونی ما په ژوند کېم چرې نه دی کتلې په دوو ملاقاتونو کې را باندې هر څه دوړکړل دا سلور جوړو ته تو هرڅاوې وای وای سو شو کارا کچ سدی راوڑی دیر ناٹی کوی تو خو او خایا چ سدی راوڑی دی اما دا پارا اسلم دا پارا دی ہس ندی راوڑی رونداری زت نی مخسرا چما تالا راوڑی وی وا
زبخ خکارما چې څه چاته وېما ای زمار وندا لوم سواخله زمار واره لوم سواخله لعنت دیوی سمرا چالا کای تر جو ما بنرا وړل تا د پارا سمرا سمرا شاپینګونه رکشه ای ساغ چرمخ کې چرته ده رکشه وې ده مور کرا وای چې په کور کې نوی سمرا سکون وی قسم می دی چې په کور کې وینو داسې نه غلارم چې ویلې درته نشما خدا چې رکشه وې ده خزا لګی چې جوړې کا سو شروعنداري په 2 منټو کې زما اوقات ما ترا په یاد کې چې میټای دی راولې د نو چیم جوړې کا کنه اول یو خبره بلا باور وای روانداري سو ټلو په دوم رو عمر کې مونږ دا سو ټل نو لیدو دا سو لکه چې تاج محل وی روانداري کو تالی دلې نو ستاستر کې په بقرا اوتی وی ما ته ما وایا ما دې هوټل لیدې لیدې پویا شوې زلاړه شې جوړ کا سمره سوزرانه کنه ساده دې مخ نه پته لګي اول سیزون وګوره کنه کیک دزا اوزا وای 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 جیوا مال په دلته سیدو باندې وخت ځای کول نه دی پکار چې څومره زر کې دی شي چې زه د اسلم نه ځان خلاص کم د هغې نه پس د هغې نه پس سو بدنامي چې د دې بدنامۍ نه بچم نو هغه بدنامي به مزغم زه به ژوندې اوسم او دې ته بخیم مور او نادی ته به غوره ژوند ورکوم انیا کم خوارو کئے سو سوچ کے حصم نا تانیا ما تو وایا گنے مور براشی بیا سو ویم تاتا آخر شوی سی دی ناسا پا دم رک رک والے کہتا نا اسلم لالا سرا دا حغنو مال زمام خیتا دا حغ اسپک سڑی دا سی سو شوی دی تانیا سو دی پا کیو لی دل نادیا کا دا ویلو خبر اون ما بتا تا ضرور ویلی وی زما وینا ډیر نه را چې هغه خلک صحیح نه دي د خلکو د لوړو عزت سره لوبي کوي نو تا بیا څه سوچ کړې دي سوچ خو به الکم چې موږ څه سوچ کړ چې هغه پوره شي اوس خو فلال زه د هغوی نه ځان خلاصوم بیا به ګورو چې څه کیږي تانیا زما خبره وره که تم دې کور ته واپس راغلی کنه نو ممی گانو سره به نورې خبرې پیدا شي زنګ خلاف د کولو د پاره تا ته چا و چې زه به دلته راځم بس مونږ به دلته نه اوسیږو زه به داسې کوم چې تا مور به م زه ځان سره بوزم بوبم زه خو مونږ به ځو چرته نادی د دې کوارټر نه بهر هم ډېره لویه دنیا ده مونږ به چرته هم لاړ شو خو مونږ به نور دلته نه اوسیږو په آخر چرته دومره تپوسونه ولې کېته چې فیصله مو کړو چې بس دلته نه اوسیږو نو نه اوسیږو اوس فلال ما ته په خپل هم نه ده معلومه نادیا نادیا جی مور رازم چالی چلو لے دے دی مور اولونو زما اولاد نے زما دشمن جوڑ کو زبم نہ بیلم د دی مختا تی خوب د کور نہ ضرور کا گما ہیلو ہاں صفیہ سنگھ ہے تو تا ما سره یو ځل د تانیا د یو ویډیو ذکر کړی وو هغه ویډیو زما په کار ده په هر قیمت باندې زه ډېر غټ رقم در کولو ته تیار یم او بس ته زما میټینګ فکس کا سر اسلم
اسلم دوا ده بچی تھینک یو اسی تروجی خبر وکم تاسو زمونږ عادتونه ډیر خراب کړی دي هر څه خو میلاو شي بٹ یو نو واٹ تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو بچی مین تو تاسوک تھینک یو نه وای تو خو زما بچی دیٹ سو سویٹ اف یو خیو کار وکی پلیز کې نه زه یو ضروری خبر کوم وایا بچی اسی خو تروجی دوست تاسو ډیر مشکور یم څنګه چې تاسو درمشه خیال ساتلې دي بس یو وړو کې شانتی ریکویسٹ دی چې مخې ته به تاسو داسې خیال ساتئ پلیز اونیسلی تاسو ته خو پته ده چې مور او ترور سره بیخي وخت نه وي او رمشه ته دې وخت د کیر ضرورت دی اله شازل بچی تا د پاره چې راوړم نه ترورې ډېره مننه موډ مې نشته ترور جی وای کنه خیال به ساتئ کنه بچی تر سوچې دلته کیم نو زما ځانم قربان ولی داسی ولی وایی؟ تاسو چرته ورځی؟ بچیا تاسو دونو ته خپل د ترور قسم د چا سره خبره ونه کوي ته تانیا او نادیا ډېر ډسټرب اوسیږي د هغوی یو ضد دی چې هغه اوس دلته نه پاتې کېدل غواړي او زه اوس هغوی په مخ کې بې وسه یم ما ته پته ده ترور جی هغه داسې ولی وایي ورشي د هغې سره خبره وکړي هغه پوه کوي لگ وخت بلگی خو تاسو ګورئ وخت سره سره مور به بدل شي زویا زو کله د تلو په حق کې یم خو هر روز را زاریږي ډیر جاړی اغوی زو اوس دغه پسترګو کې خو کې نشم کته زه په دې نه پوهېږم چې یو انسان ښه په مینه باندې یو بل سره اوسېدی شي نو بیا غونه نفرت کولو څه ضرورت دی ګوره شازله که ته منې او که نه منې خو چې څنګه خوی ستا د مور او زما د مور دی که نه تروجی سره په هغې کې مونږ دواړه برابر شریک یو مونږ خو کلسټنډ هم نه دی اغستې دې دپاره او هغه هم پراپرلی ته ټیک وایې عمیر کېدی شي وخت راغلی د سټینډ اغستو پلیز بچې چا ته هیڅ هم ونه وایې تروجی تاسو پریشانه کېږئ ما تاسو ورشي د هغې سره خبره وکړئ چې څوک به چرته هم نه ځي دا کور د هغوی هم دی سمه ده زه تا دپاره جوس راوړم زوی مجید کار د خبري کولو نه مخ کې سخوراک سکاک ونه کو جی نه من ته هیڅ نه دی خوړل تو صرف وایا د ویډیو بسونه پیسې اخلي او زنی په هکچ پاره کې سدي ما پس پویولو ضرورت نشتا بس ویډیو دا سه پکار دا چې دا مور ولونه چاته د مخ خېلو قابل پاتې نشي بس دا سه وګڼه چې ویډیو هم دغه سیدا څنګه چې تاسو غواړئ کنه هم هغه شان مال دی پاره کې خو تاسو دوانه زما مشران یې یا فیملی یې دومره ډریک خبره کوم د پیسو نو مال خو شرم راځي پوه نه یم چې دا خبره څنګه زه تاسو ته وکړم وزر وایا زه ټیک ته جی اوس ته زما مشره مامی یې او ته آنټی جی یې نو ستاسو د پاره کنه ما سپیشل ډسکاونټ سره د ویډیو او د هغې د وایرل کولو صرف یو کروڑ روپے با اخلما صرف اونلی فار یو واٹ تا خبرم یہ چی یو کروڑ روپے وہی ستا صفیہ دس از ٹو مچ از جسٹ آسکنگ فار ٹو مچ ٹھیک تا جی کتا ستا چرتا دا پیسے زیادہ اخکاری نو ستا سوخ پلخ واخ دا جی کار خوم ستا سو دا دوانو دے بس گورے کنا جی پدی کے رسک خو بیا زما ہم دے کنا زخپل کور برباد ہوم لگیا ہم او تخپل خزی ویڈیو در کو متا اسلا د دین نور سے واتا اسلا سوک سکولے شی ہا تا سکنا اغه ویڈیو کی دی
او دا غینه پس تاسو سر سکوي بیا کوي لګیا او سہی زما پیسا زمانہ سزی اوکے ڈن زنی دی فضل سړی سره بحث کول هیڅ فائدہ نشتا یو زل د موږ ته ویډیو میلاوشی موږ په خپل وګورو بیا او تر سوچ د پیسو خبره دا غو موږ ډیسایډ کچ سکول دی ختم موږ له ویډیو خورا کا کنا او خپل اکاؤنٹ نمبر را کچ پیسې دل درکو نا جی نا مشری مامی کار داس نه کیږي تاسو دوانا کنا پیسې زما په لاس کې راکې د بل طرف ویډیو بازار اوړم تاسو په لاس کې به کېدم بیا چې سر تاسو کوې نو کوې سیده خبره ده مونږه پتا باندې اتبار ولی وکو کتا پیسې واخستې اوس غلې دی او زمونږه کار دې مونږ کو بیا تومره پیسې خو بتا چری په جون کې نیلی دلی اسلم خدای دې بار خو بتا سو لکول وی پکې کنا کار هم تاسو دې او ویډیو زما سره ده اوس ګورای کنا مشری مامی آنٹی جی دا سوچ خو زام کول شم کنه کما تاسو له ویډیو درکا او تاسو او پیسې رانه کینو تیخ تو کینو زبچا پسې ورزم ها نو زکه وستا سو په ما دومره اعتبار خو وکای کنه ما سومره خدمت کړې د تاسو ډیره مودا د زړنه ښه ټیک دی خو دومره ډیره پیسې ترانسفر کولو کې ټیم خو بل کی کنه کټولې پیسې یو ځای منګه ترانسفر کې کنه نو خپل به هم ونخلی او مونږ به هم ونخلی ټیک ته کنه جی زبتا ستا اکاونټ نمبر راولې گما نو چې څنګه پیسې زما اکاونټ ته راشي هم هغه شانتی ویډیو به تاسو ته در ورسی نو بس بیا څه دی جی څنګه چې تاسو غواړئ هم هغه سی بوش مسله خو نشته دا وخت چا ټلیفون راغې الو ها د هغه کوم اصلي دا مجال ټیک تا فون کېده کنه زه وس در زما ایکسکیوز می زه په سکار باندې ورځم تاسو په لک پتا دی پیسې را ولې گئی ډیر زیات ضرورت ته ایکسکیوز می مونږه له پدې کس باندې بالکل باور کول نه دی پکا سوک چې د خپلې خزي بدنامې کولو ته تیار دی هغه مونږ لم دوه کرا کول شي صفیا نو ټیک دی زینی نه ته اخلو ویډیو اوس داسې خبر هم نه ده مال خو هغه مور او لونه په هر قیمت باندې بربادول دي مورې زه ستاسو د ژوند نه ډېره امپرس یم زما ژوند ستاسو په شان کیدی شي چې نشې نور زغملې نو زه دلته نه پرېږده مونږ په سکون اوسېږه د خپل ځان په شانتې خلکو سره د خپلو په شان او د ځان په شانتې مکاره مفلسه او غریبانو خلکو سره اوسېږه ورشه دا خو به راتلونکي وخت وایي چې څوک سو تا او تانیا بیخي ټیک ویل چې اوس زمونږ دلته نه د تلو وخت راغی